السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو ځل بیا تاسو ټولو ته ستاسو خپل چینل د پرایم کیریر کوچنګ اکیډمي د ته پراتګ باندې خوش آمدید. هر کله یارانو موږ الریډي چې کومه د کلاس 9 پیپر شوی دی په اس اس سی 2023 کې موږ په هغه ډسکشن شروع کړو. دا چې کومه سیکشن بیو موږ کمپلیټ کړو چې کومه شارټ کوېسچنز دي. هله لرم چې ویډیوز به تاسو کتلی. نن موږ د سیکشن سی په اړه کې خبرې کوو او کومه کوېسچن چې موږ په سیکشن سی کې راکړی دي دا غي ډیټیل چې کومه انسرز دي دا غي په اړه کې به موږ ډسکشن کوو چې روان کوم ییر دی هغه لپاره موږ پریپریشن بیسټ کوو. ټیک شو. نو راځو سیکشن سی ته. په سیکشن سی کې تاسو ته وایي چې اټمپټ اني 3 کوېسچنز صرف 3 سوالونه حل کړئ او آل کوېسچنز کیرینګ ایکوال مارکس. ټوټل کوېسچن چې کوم تاسو کوئ ډیفینیټلی دا غي نمبر یو شان دي. په دې کې چې کوم کوېسچن نمبر 3 دی دا تاسو وایي چې یوز velocity time graph. Okay, we use velocity time graph and prove that 2s is equal to f square minus vi square. دا هغه اکویشن چې کومه انتهایی په اسانه طریقه باندې ما تاسو ته کړی و، تاسو ته به یادې په کلاس کې. ټیک شو که نه؟ ما تاسو ته دا ویلي چې دا 3 اکویشنز دي، د دې نه یو داسې وګڼئ چې 100% دا په سیکشن سی کې دا به راځي. دا خبره ما تاسو ته کړې وه او دا به تاسو ته یادومي. ټیک ده؟ تاسو ته وایي چې velocity time graph د دې استعمال وکړئ او دا اکویشن پروف کوي. یعنی دا اصل کې تھرډ اکویشن دی. کوم اکویشن دی؟ تھرډ اکویشن دی. ټیک شو که نه؟ تھرډ اکویشن دا چې کومه دی پروف کوي. نو بغیر څه انتظار نه راځو او دا اکویشن پروف کوو. اچھا جی، دلته دا اکویشن چې کومه تھرډ اکویشن اف موشن دی 2as is equal to vf square minus vi square. دا اکویشن به پروف کوو څنګه؟ نو دا به موږ پروف کوو یارانو د velocity time ګراف په مدد سره. او په دې کې لږ پریویس نالج موږ سره پکار دی چې لږ غونډې علم موږ ته د 3 اکویشنو خامخای. اوس velocity time ګراف په موږ څنګه ډرا کوو؟ انتهایی اسانه طریقه. لیټ سپوز ما چې ګراف کې ما سره یو دا ایکس اکسس دی. ټیک شو که نه؟ او دا څه شی دی؟ واي اکسس دی. دا شی دی اوریجن دی. ټیک شو؟ څه شی دی؟ اوریجن دی. یا تاسو ته اوریجن وایي، خبر باندې پوه شئ، موږ ته اوریجن وایو. اوکې. اوس په دې ځای کې که چېرته تاسو دا ګراف ډرا کوئ نو چونکې د اکویشن ته وګورئ ما سره انیشیل ویلاسټي هم شته، خبر باندې پوه شئ که نه؟ او فاینل ویلاسټي ما سره هم شته او نور چې کومه تاسو ته اکسلریشن او ډسټنس درکړي دي. ګورئ نو که چېرته زه د اوریجن نه د انیشیل ویلاسټي ډرا کوم نو مطلب انیشیل ویلاسټي ما سره 0 کېږي نو زه مجبورۍ تحت زه به دا پوینټ ای والم چې دې پوینټ نه به زه انیشیل ویلاسټي څه کومه دا به ډرا کوم. خبر باندې پوه شوئ که نه؟ یعنې د او نه والا تر د ای پورې دا تا سره کومه ویلاسټي راله؟ انیشیل ویلاسټي راله. خبره باندې پوه شوئ؟ اوس دا باډي روانه ده، اکسلریټ کېږي. وګوره څه کېږي؟ اکسلریټ کېږي او چېرته ورسېده؟ پوینټ بي ته ورسېده. یعنې دا څه شی شو؟ دا اکسلریشن شو. څه شی شو؟ اکسلریشن شو. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ او دغه شان که چېرته دا پوینټ بي زه د ایکس اکسس سره میلاو کړم، ټیک شو که نه؟ نو زه ویلی شم چې دا ما سره بي پوینټ دی، دا ما سره سی شو، دا ما سره ډي پوینټ راغی. خبره باندې ورسېدی. نو دلته اوس سوچ وکړئ چې دا اصل کې ویلاسټي ټایم ګراف دی که نه؟ نو په ایکس اکسس باندې تاسو ټایم واخیستو، په واي اکسس باندې تاسو ویلاسټي واخیسته. ټیک شو. نو دلته وګورئ د او نه والا تر د ډي پورې دا څه شی دی؟ دا موږ سره ټایم دی. نو ګورئ دا چې کوم فاصله ده او دا فاصله ده دا خپل منځ کې سره دا برابر دي. نو چې او ډي ټایم شو نو ای سی یعنې زه لیکلی شم چې او ډي اصل کې برابر دی د ای سی. نو چې دا ټایم دی نو دا هم څه شی دی؟ ټایم دی. نو دلته هم تاسو کې دا ټایم کوي. خبر باندې پوه شوئ که نه؟ اوس د او نه والا تر د ای پورې دا تاسو سره څه شی ده؟ انیشیل ویلاسټي ده که نه؟ نو او ای دا فاصله برابر ده د سی ډي. خبره باندې پوه شوئ؟ نو چې دا انیشیل ویلاسټي ده دا هم څه شی شو؟ دا انیشیل ویلاسټي شوه. ټیک شو. او د دې ډي نه والا تر د دې بي پورې دا ټوټل تا سره کومه ویلاسټي راله؟ دا تا سره فاینل ویلاسټي راله. خو پاتې شوه د بي سی خبره. نو ګورئ بي سی دلته موږ سره انګل جوړېږي که نه؟ دا تاسو ته بیس هم پته ده، تاسو ته هایپاټینوس هم پته ده. نو په سلوپ چې کوم فارموله ده یعنې سلوپ ته موږ ټینجن تیټا ویلی شوه. د هغې په مدد سره تاسو ډېر په اسانه سره دا کیلکولیټ کولی شئ. لکه څنګه؟ لکه داسې ما تاسو ته ویلي چې سلوپ موږ سره برابر دی د پرپینډیکولر وای څه شي؟ بیس. ټیک شو که نه؟ او دا تاسو سره چې سلوپ دی که نه؟ سلوپ د اکسلریشن برابر دی. ټیک شو. او پرپینډیکولر تاسو سره بي سی دی نشته او بیس تاسو سره څه شی دی؟ بیس وګورئ دا ټایم دی که نه دی؟ ټایم. نو د بي سی ویلیو تاسو دې نه راباسئ دا ما سره د 80 برابر شو. د بي سی څه برابر شو؟ د 80 برابر شو. نو دا بي سی چې کوم تاسو ته په نظر باندې راځي دا اصل کې اکسلریشن ټایمز ټایم دی. خبره باندې ورسېدی که نه؟ اوس په دې کې موږ ته تھرډ اکویشن پروف کول دي. اوس تھرډ اکویشن کې بچه یو خبره چې د دې ګراف نه چې کومه زه دا ریډ سرکل کومه زه دا سیز راخلم، کومه سیز راخلم دا وګورئ دا او دا
د دې نوم څه شی دی؟ د دې نوم ټریپیزیم دی. څه شی دی؟ ټریپیزیم. وګورئ دلته دا زه دلته تاسو راوکوم، یعنې څنګه شکل و داسې وی، داسې بیا داسې او بیا داسې، یعنې څلور واړه سایډونه چې کوم دي د دې څه دي؟ د دې د یو بل نه ډفرنټ دي، جدا دي، او د دې نوم اصل کې څه شی دی؟ ټریپیزیم. څه شی دی د دې نوم؟ ټریپیزیم. اوکې، اوس د دې ایریا فایند کول دي. څه شی دی؟ ایریا فایند کول. نو ګوره ټریپیزیم ایریا چې کومه دې ځای نه دا واله دا ټوټل ایریا د دې فایند کول دي که نه. نو دې ځای نه خو ماته پته ده ګراف کې چې دا ما سره ټایم دی، دې ځای نه پر ما سره څه شی دی؟ دا انیشیل ویلاسټي ده، دا ما سره څه شی دی؟ دا ما سره اکسلریشن دی، او دا ما سره څه شی دی؟ دا ما سره فاینل ویلاسټي ده. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ الریډي چې کومه ګراف کې تاسو ته په نظر باندې راځي. ټیک شو؟ نو د دې چې کومه فارموله د ایریا اف ټریپیزیم دا موږ څه برابر ده چې ایریا اف ټریپیزیم دا ما سره برابر ده 1/2 n2 sum of the parallel sides. sum of the څه شی؟ sum of the parallel sides multiplied by base یا تاسو دې بځای لینث هم لیکلی شئ، لینث هم لیکلی شئ. ټیک شو که نه؟ نو په دې ځای کې تاسو سوچ وکړئ چې د دې سم اف د پیرالل سایډز چې کومه کومه دي، یعنې دا سایډ او د دې سایډ به مجموعه اخلم. ټیک شو؟ نو دا ما سره څه شی او دی، او دا ما سره ا دی که نه، او دا ما سره بي دی، او دا ما سره ډي دی که نه. وګورئ ګراف کې دا وګورئ او ا او بي او ډي. ټیک شو؟ نو دلته زه داسې اخیستی شم چې ایریا په ا باندې ریپرزنټ کیږي، ټریپیزیم از ایکول ټو 1/2 په خپل ځای باندې سم اف د پیرالل سایډز. نو پیرالل سایډز چې کومه دی او ا او جمع بي ډي، او ا جمع بي ډي ملټیپلایډ بای لینث چې کومه دی یا بیس څه شی دی؟ او ډي دی. څه شی دی؟ او ډي، یعنې اوریجن او پوینټ ډي. ټیک شو؟ اوس دلته دې ګراف نه تاسو ته دا خبره واضحه ده چې او ا تاسو سره انیشیل ویلاسټي ده، بي ډي تاسو سره فاینل ویلاسټي ده. ټیک شو نه؟ دا زه انسرکل کوم. او ا تاسو سره انیشیل ویلاسټي، بي ډي تاسو سره فاینل ویلاسټي، او او ډي چې کومه تاسو سره څه شی دی؟ ټایم دی. ټیک شو؟ جسټ دا ویلیوز پوټ کړئ دلته چې ا از ایکول ټو 1/2 او ا څه شی دی؟ انیشیل ویلاسټي، بي ډي څه شی دی؟ فاینل ویلاسټي ده، او او ډي څه شی دی؟ دا موږ سره ټایم دی. خبره باندې پوه شوئ که نه؟ اوس چې کومه موږ سره لینډ د کوټې شو، خو ایریا انډر د ګراف اصل کې تاسو ته څه شو کوي؟ ایریا انډر د ګراف تاسو ته ډسپلیسمنټ یا ډسټنس یعنې ټوټل کورینګ ډسټنس درته شو کوي. ا به په سر ریپلیس کړم، په اس سر ریپلیس کړم، 1/2 په خپل ځای باندې، وی آی پلس وی اف په خپل ځای باندې، او ټایم په خپل ځای باندې. ټیک شو؟ اوس به داسې وکړم چې د فرست اکویشن نه به زه د څه ویلیو راوباسم؟ د ټایم ویلیو به راوباسم. نو وی نو دیټ فرست اکویشن اف موشن از وی اف از ایکول ټو وی آی پلس AT. یعنې تاسو ته ما ویلو چې پریویس نالج تاسو سره لږ غوندې پکار دی. وی په خپل ځای ماینس وی آی بدل راشي، AT په خپل ځای باندې. ټیک شو که نه؟ اوس چې دا ټایم په خپل ځای پرېږدم، اکسلریشن دی خوا راولم، نو څه له به راځي؟ ډیویژن له به راځي. نو وی اف ماینس وی آی په خپل ځای دا ډیویژن له راغل، دا څه پاتې شو؟ ټایم پاتې شو. د ټایم ویلیو پوټ کا په کوم ځای کې؟ په دې اکویشن کې پوټ کړئ. د ټایم ویلیو هم په دې اکویشن کې دلته چې کومه دا پوټ کا. نو ما سره به څنګه راشي؟ ما سره به داسې راشي اس از ایکول ټو 1/2 وی آی پلس وی اف. ټیک شو؟ او ټایم ویلیو څه شی ده؟ وی اف ماینس وی آی ډیوایډډ بای ا. ټیک شو؟ دا ما سره د ټایم او ویلیو چې کومه ما دلته پوټینګ وکړو. اوس کار نورم آسان شو. اوس کار بیخي آسان په دې شو چې که دلته زه وکړم داسې دا اکویشن لیکلی شم اس از ایکول ټو وی اف plus vi divided by 2. ٹھیک شو؟ and vf minus vi divided by a. ٹھیک ده؟ نو دلته اوس وګورئ چې s is equal to vf plus vi and vf minus vi divided by 2a. خبره باندې پوه شوئ؟ نو دلته اوس وګورئ چې کومه موږ سره vf plus vi and vf minus vi دی، یعنی a plus b into a minus b دا موږ سره څه برابر دی؟ د a square minus b square برابر دی. په میتھس کې دا تاسو ویلي دي که نو چې په دې باندې فارموله زه ور اپلای کوم s is equal to vf square minus vi square divided by 2a په خپل ځای باندې. ټیک شو؟ یعنی a square minus b square دا برابر شو. او دلته که سوچ وکړئ چې s is equal to vf square minus vi square divided by 2a، نو دا سره 2a سره ملټیپلای کا، دا سره 2a سره ملټیپلای کا، 2a سره کینسل کا، نو 2a is equal to vf square minus وی آی سکویر. دا تاسو سره کوم اکویشن راغی؟ دا تاسو سره تھرډ اکویشن اف موشن راغی، او دلته دا تاسو سره هنس پروفډ. ټیک شو؟ ګرافیکل طریقې سره چې کومه دا تاسو سره دا تاسو پروف کو. نو هیله لرم چې په دې انداز باندې به تاسو په پیپر کې هم کړئ، ځکه چې داسې ګران سبق کې نشته. تاسو د ټریپیزیم پته ده،
پکار وه او ما تاسو یو اسان ټریک ښودلی چې دا 3 وړه ایکویشنز به بس سنګل ګراف نه موږ ډرا کول او ما تاسو ته ویلو چې په دې باندې زیات نه زیات 2 منټه ټایم لګي خبره باندې پوه شوي که نه نو دا چې کومه تاسو را تړ ایکویشن راغلی دی څنګه دا اس ایل اوس بیس پیپر دی نو ډیفینیټلی ستاسو دماغ یې لږ تاو کړي راتاو کړي دي خو البته چې چا سټډي کړې ده چا په ټایم باندې کلاسز اټینډ کړي دي چا زموږ په اکیډمي کې ایډمیشن کړی دی او هغې چې کومه رضوان کړولی دی نو ډیفینیټلی هغوی ته به هېڅ قسمه څه مسله نه راغلی اوکې راځو کوېشن نمبر بي ته په سیم سیکشن بی پارت ته وګورئ چې ا کار سټارټس فرام ریسټ چې ریسټ راغی نو ما تاسو ته ویلي چې انیشیل ویلاسټي به څه اخلئ انیشیل ویلاسټي به دا به 0 میټر پر سیکنډ والی ټیک شو ریسټ دی مووز ود یونیفارم ایکسلریشن ایکسلریشن تاسو له درکړی دی ایز ایکول ټو دا ټیک شو 30 سیکنډ ټایم هم تاسو له درکړی دی دا فایند د ویلاسټي اینڈ ډسټنس یعنی تاسو ته چې وی اف معلوم کړئ او بیا اس معلوم کړئ انتهایی آسان کار دی راځو ډیټا کلیکټ کوو او دا چې کومه درس درستي پاسو اوکې اچھا چې موږ سره دا ډیټا راکړې ده چې یو موټر دی هغه د ریسټ نه سټارټ اخلي نو چې ریسټ نه کله سټارټ اخلي یارانو ما تاسو ویلو چې د انیشیل ویلاسټي به بیا صحیح دا به 0 وي ایکسلریشن پکې څومره دی څومره و 2 میټر پر سیکنډ سکویر اوکې او څومره ټایم کې چې کومه دی دا رسي 30 سیکنډ نو تاسو چې فاینل ویلاسټي معلوم کړئ او څومره ډسټنس یې کور کړه دا معلوم کړئ نو انتهایی آسان چې کومه دی حل دی چې لکه اولنۍ ایکویشن یعنی فرست ایکویشن اف موشن دا تاسو ته پر فرست ایکویشن اف موشن دا استعمال کړی دی اولنی پارت د حل کولو لپاره نو وی اف از ایکول ټو وی آی پلس 80 هر څه تاته کې وندي کنه نو جست وی اف از ایکول ټو وی آی تاسو سره څومره دی دا تاسو سره دی 0 پلس ایکسلریشن تاسو سره څومره دی 2 او ټایم تاسو سره څومره دی 30 دی نو وی اف از ایکول ټو 30 دونی 60 میټر پر سیکنډ دا تاسو سره رااله فاینل ویلاسټي رااله خبره باندې پوه شئ کنه اوس پاتې شو ایکسلریشن تاسو په سیکنډ ایکویشن فایند کولی شئ اینډ ایز ویل ایز په تھرډ ایکویشن فایند کولی شئ چې تاسو کوم یو خوښ په هغه تاسو استعمال کړئ نو ګورئ که دلته زه تھرډ ایکویشن استعمال کوم چې 2as اوکې 2as از ایکول ټو وی اف سکویر ماینس وی آی سکویر او زه اوس ایکسلریشن فایند کوم ایکسلریشن په خپل ځای باندې پرېږدوه وی اف سکویر په خپل ځای ماینس وی آی سکویر په خپل ځای او دا 2s به چېرته راځي دا به ډیویژن له راشي اوس ویلیوز پوټ کا وی اف تاسو سره څومره دی 60 د باره پې واله سکویر ماینس انیشیل ویلاسټي تاسو سره 0 ده د باره پې سکویر او 2 په خپل ځای او ډسټنس تاسو سره څومره ده ډسټنس تاسو سره او سوري ډسټنس ویلیو راوباسه یار دلته خو ما د ایکسلریشن ویلیو راوباسه نو دا پروګرام کینسل کا پروګرام څخه بیخي لړۍ کا چې لړۍ دی کو چونکې ستانه ډسټنس غواړي ټیک شو که نه ډسټنس نو دې نه ډسټنس ویلی راوباسه اس از ایکول ټو وی اف سکویر په خپل ځای باندې ماینس وی آی سکویر په خپل ځای باندې او ډیوایډډ بای 2a به چېرته راځي دا به ډیویژن له راځي اوس پکې ویلیوز پوټ کا ځه نو وی اف 60 سکویر وی آی 0 سکویر او 2 په خپل ځای ایکسلریشن تاسو سره څومره ده 2 ده اوکې اوس چې کومه د دې کیلکولیشن وکړه نرشه اس از ایکول ټو نو 60 زما په خیال 36 راځي که نه ماینس 0 0 0 0 د سره ملي کوي او 4 باندې چې کومه دا تقسیم کا اوس دلته داسې چلو کا چې په دې ځای کې 4 کم 4 او 4 لمه 36 داسې ده که نه نو 900 میټر یعنی تاسو سره ډسټنس رااله 900 میټر درسته تیر کا او ویری کا او دلته چې کومه دی په دې باندې 100 نمبر دی پوره نمبر حاصل کا خو یو خبره چې ګیون ډیټا تاسو اخلي نو تاسو ته مال پیپر پیټرن ښودلی دی انشاءالله پر روان ټیم کې چې کله زموږ نیو کلاسز شروع شي هغه ټیم کې به زه تاسو ته دا ښیم چې پیپر پیټرن یعنی پیپر کې به تاسو ډیټا څنګه کلیکټ کوئ څنګه ریکوایرمنټس تاسو نسس دی به څنګه لیکئ او په کومه طریقه باندې به د نومریکل سولوشن کوئ دا خو جسټ ما تاسو ته کنسپټ درکړو چې دا پیپر په دې طریقه باندې حل کیږي اوکې نو هیله لرم دا لیکچر به تاسو انجوای کړئ په دې باندې به تاسو پوه شوئ چې کومه سیکشن کې 3 نمبر کوېشن به موږ کمپلیټلی حل کوو انشاءالله 4 او 5 او سره د 6 نمبر کوېشن دا به په بل ویډیو لیکچر کې موږ کوو تر هغه د خپل خیال ساتئ که چا دا چینل نوي سبسکرایب کړی دا چینل سبسکرایب کړئ دا لایک کړئ او بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې پر روان ټیم کې کوم نیو اپډیټس چې تاسو ته په ټایم باندې ملاویږي تر هغه د خپل خیال ساتئ په الله مو سپارم د الله په امان